سي لکه د مر لکه سپوږمۍ لکه د ګل خولۍ لکه د مر لکه سپوږمۍ لکه د ګل خولۍ او ته په خبره ته قندهار ته می کابل خولۍ او مونږ لیونی نو چې ځان مو په لمبو سوځو مونږ لیونی نو چې ځان مو په لمبو سوځو مونږ لیونی نو چې ورته مو دانګل خولۍ مونږ لیونی نو چې ځان مو په لمبو سوځو مونږ لیونی نو چې ورته مو دانګل خولۍ هغه د برکلی په دنګ چنار چې ستانه ما وا هغه د برکلی په دنګ چنار چې ستانه ما وا پرون هغه پسې چا شاته دا لیکل خولۍ نن هغه د برکلی په دنګ چنار چې ستانه ما وا پرون هغه پسې چا شاته دا لیکل خولۍ ما ورته وی زما د پاره خو یو څو وایا ما ورته وی زما د پاره خو یو څو وایا ویل یې پټ پټې خندل خولۍ مننه پتا چې کم تفسیره ونو دانش دا وا پتا چې کم تفسیره ونو دانش دا وا چا ویل ټیک می دور بلې ته چار گل خولۍ